زم چې خوشحال پدې بیننګو په سیرا ولما دا درې پوري ورزما بیا را زم تعالی چرته چې د شور سیال ته ودی زور رسی ټول کې وړو کې زکه زما مور رسی د پښتو جبی هغه خدمت هم دی چې مې د زړه نه کړې مخلصي مې کړې واله مخلصه بیا ز پتا ز غمل نشم د چاسترګي ز پدې اقلډیر شوم یم جانانا اکه مې غواړي کې مې نه غواړي نیازکا دا مې واورستا په نوم یم جانانا ګرانو قدرمنو کتونکو د خپل مینوال کاشف ګلاب سلامونه قبول کړم نن مو د خپل ادبي پروګرام پټو ملغله رخ کولا د یو داسې ملګری د یو داسې شاعر د یو داسې ځوان لیکوال په ادبي زیار جوړ کړی دا چا چې پډیر لګ وخت کې د خپل خوګې لهجې د خپل ځانګړي ادبي لهجې د خپل خوږی شاعري او د خپل خوږو خبرو په بنیاد باندې ادبي زیار وکړ او ډېر تر لری لری پوري خپل غږ پښتونورونو ته ورسو خپل ادبي پانه وېسال مازیګر په اوجه باندې د خواغي په بنیاد باندې تیر هیر او رک شاعران د خپل پښتونورونو مخ ته راوستل او د پښتو ادب د پاره ځانګړي قدمونه پورته کړل د ملکن ټي وی ګرانو کتونکو راځي چې په خپل پروګرام پټو ملغلو کې نیازک خان ته هرکلی وایو نیازک ورو سلامونه مې واخلم په خپل پروګرام پټو ملغلو کې ته هرکلی وایم وعلیکم السلام کاشف ګلاب مننه کور دی ودان نیازک لالا ډیر د بی زیار کوي دا رات کتون کو ته دا وایا چې دې اړخ ته د کله نه راغلی دومره وخو شو زمانه خو ير دی خو دومره به وایم چې کله شپګ نوی دغه کې مونږ په شپګم کې بو یا پنځم کې بو داغه وخت نه مې د پښتو رساله کتل یا به مې د پښتو کتاب لوسته گزاره به مې کوله ور سره خو بس با قاعده چې بیا مونږ کله های سکول تر واوړی دوه اته نوی دی یا نه نوی دی په نه هم لسم کې چې مونږ وونو په دغه ورځو کې خسته محمد توراب صاحب الله دې ژوندې لري هغه به د خپل شاګردان راټولول نو مونږ بم پکې مات ګډ شیرونه لیکله مونږ به مونږ ډیر بلا خواري کړي د خواغه په سر لاس را راخ کوراته به ویل چې لیکل کوه خو بشي نو داتا نه اتا نه وینه نه وینه نو لسوه د دغه نه را فرسته بس لګیاو هغه خپل لار ده بس مزل کوله روان د منزل لا پته نه لګی چې څومره مزل بلا نور کو جی نیاز خان لاله دار ته وای چې دا وخت ستاسو پانه چې کوم ده د وېسال مازیګر نو دا وخت پښتنو شاعرانو لپاره یو نمائنده پانه ده دا خیال مسنګ راغی لکه دا پانه مسنګ پسته بنیاد مده پانه شروع کړه دا هو بلا قصی دی هو دومره لنډ بووی مچ دی خدای خدمتگارو د لارو نه ولاره ده او هغه مخبل کله چې زمونږ دغه شاعرانو کم پیغام دی کم سوچ دی کم فکر دی دا کبه دغه شعر کې دی نو دا به نړۍ ته څنګه رسی نو د فیسبوک چې کم لاره ونه دا ډیر اسانه و چې د تصویر فورې محدود ساتلې و خو مونږ دغه ارس مات کله مونږ لاړو مونږ شعرونه ریکارډ کړه هغه به ملزان سره خوندې کوله خو یو واره ما یو خبرونه ریکارډ کړي و هغه ملګری ویل چې دا فیسبوک لور کنو دا سوچ او دغه فکر به مخپوړان دي چې ستا کم سوچ دی نو دا به نو بیا مو هغه لار خپل کړل د خپل ایډیا نه مو دغه شیرونه راکول بیا مور لروسته پانه جوړ کړل نو لا تر دې دم بس روانه ده د خدای خدمتګارانو چې کم سوچ او کم فکر او په تیر تیر باندې مونږ پښتانه هم مرده فرص قوم یو لکه د سیف شاه صابر سیف په تصویر پسې زومره لای په لای ګرځېدلی و ما نو هغه سوچ مومو چې یاره زمونږ دغه ملګرو سره ناشتي وشي او د دوی نه ویډیو هم ریکارډ کو براتلون کې وخت کې بیا سوک وای چې یاره زیار سیف بسنګ او یا بل ملګر یا شمی سیف بسنګ او سایل سیف بسنګ نو دغه مشران خو بیا هم سنه سره غشتري خو مونږ وی چې دالو ګړي خوندې پاتې شنو ډیره زیاته بخي پدې ادبي زیار کې د څومره ستوند سره مخ شوي نو ستوند خو راته بلا دي خو زما حوصلې ځواني دي دغه ستوند زو پزان نه هوي کوم او نه ورته خپکیګم داغه وجه دادا چې زو پلار باندې زم او زو دغه خپل ملګرو شیرونه ځان سره زمزمه کوم نو دغه چار څومره ګرانی لاري د مات اسانيږي نو بس په دغه خپل موټر سایکل خو ګرځم د پښتونخوا بیلابیلو سیمو ته شکر دی لاړم اکه مومندي جنسي د کچار ساده د ک ثوابې د ک سواد ته قدیر دی ک بنیر دی په دغه ټولو علاقو باندې وګرځیدل وسره تم بلا زګونه فاتې دي خو الله دې سيترا کی چې وګرځم په دغه خلکو باندې بل نیاز خان لاله څنګه تاسو خبر ورګی تاسو په ټوله پښتونخوا کې لې په لې وګرځیدې په شهرانو بس هم په دغه لړ کې تاسو متحد عرب اماراتو چکر هم لګو نو هلته موسه احساسات موسه دي هلته ژوند څنګه تیریږي د مونږ د پښتونخوا مسافر ژوند ته خلک څنګه ګوري
هلته خو بلا ډیر زیات ګران ژوند دی. دا ما ویلي هم و چې هلته یو زه چې کم ځای کې فاتح کېدم د باچا بنیری دلی سره د ګلمنیر روډ دلی سره د هغوی سره چې کم دیره کې فاتح کېدلم نو هلته یوه کمره وه هغې به لیټ نه لګ بلب چې کم دی دا به نه لګېدو بس ځینې خلک پر راتله او ځینې به تله ځینې به اوده کېده او ځینې به پاسېده نه د تلو وخت معلومو نه د راتلو وخت معلومو خو زما سوچ دا دی چې د هغې خلکو په حواله باندې چې کم سوچ دی زموږ په حق له باندې نو هغوی به وایي چې بس پښتون به یا چوکیدار یا به ډریوري دی به نور څه نه کوي نو زه دغې خپلو خویندو ته زه دغې خپلو وروڼو ته پیغام ورکوم چې په خپلو بچو باندې سبق ووایه چې د دغې خلکو دا ذهنونه مونږ وشاربو مونږ ورته ویلو چې زمونږ یوازې ډریور او چوکیداري نه شو کولی زمونږ خلک انجینیران هم جوړیږي ډاکټران هم جوړیږي نو دغه سوچ دغه فکر به خپلول غواړي چې دغې خلکو سوچونه بدل شي. نازک دلادار ته وایي چې په مسافرۍ په دغه دوران کې په دغه د ژوند په دغه عیسه کې مسه شاعري کړې ده کنه هلته هلته خو بلا شاعري خو مې نه وکړې البته پروګرامونه مې ریکارډ کړي وو د باچا بنیری دلی سره به کله یو خوا لاړو کله بل خوا لاړو ما ته د قریش لاله هغه خبره اوس هم یادیږي چې کله برج خلیفې ته وختو او راکوشو نو ماته وی چې نازک ادا د پښتو ادب هغه خدمت دی چې ته نن الته وخېجولې پښتنو سره چې چا د زړه نه مینه کړې ده او مخلص د خپلې ژبې سره پاتې شوی نه هغه ستوري د اسمان دی او واقعي چې زه د پیښور پورې ما د خپل ټیکټ وسنه لرم او زه د پښتنو راچوت کړم مالې دوبه ته چکر راکنه دا د پښتنو مینه هم دا د خود خپل پښتنو د پښتو ژبې هغه خدمت هم دی چې مې د زړه نه کړې مخلصي مې کړې وه او لا مخلصه به یم او خدای دې زموږ په زړونو کې سلالچ نه راولي چې مونږ دغه شان د کې روان اوسو. نیازه خان دا راته وویل چې په هیواد دننه شاعرۍ کې او د هغې وطن په شاعرۍ کې څه فرق مو محسوس کو کنه په هر یو سیز باندې د هغوی ښه ژور نظرې نو هغوی هم شعر تخلیق کوي خو دلته زمونږ دا خلک چې کم دي دویم د یو حادثې نه خو تیریږي که نه دوی پریکټیکلي اسیز ویني او بیا د هغې نه راتیریږي نو وسنی دور اندیش بابا هغه شعر رات شعر نه داغوی هغه یو خبر رات را یادیږي یو مشر زما خیال دی زمونږ لوړاندې کړی و چې یاره مونږ د یو داسې وخت نه تیریږو چې زمونږ شاعري به کیدی شي چې یو شانت کې شي دا هغې وجه دا ده چې حالات یو شانت کې دي. دا وخت چې کوم پښتانه هلته میشته دي زمونږ پښتانه وروڼه چې کوم دي نو هغه د کومو ستونزو سره مخ دي؟ ځینې خلک مې داسې واورېدل چې اکثر یې د داغ ځګي چې کوم میشته خلک دي زمونږ د دې خلکو نه دغه تنخواګانې نیسي بیا ورته انې بانې کوي دې له راشه او چې بیا ته دغه خلک په زور پیسې غواړي جو بیا ولې دغه دمکې ورکوي چې داسې به دې ولېږم ختم نو بیا به په ځان بس هم حیرانې او بچي به دې هم حیرانې نو د هغوی سره خو دغه لوبې روانې دي خو دلته په هیچا هم څه کار غرض ونه ساتو چې یاره دغه مخنیوی به څنګه کیږي. بل نیازک دله دا ټول پښتانه وروڼه چې کوم دي په ادب مین وروڼه چې کوم دي تاسو د خپلې ځانګړې ادبي لهجې په بنیاد باندې ډېر زیات قدر کوي نو خو خمونره چې د ملکن ټي وي کتونکو ته یو څو په زړه پورې شعرونه واورې په سرسرګو ورته ویم ژوند چې مې بې یار ځي ژوند چې مې بې یار ځي دا څومره بېکار ځي مونږ په غرمه پاسو او خلک سم د سهار ځي دوه شعر به نور ویم چې چرته چې د شور رسي چرته چې د شور رسي هلته به د زور رسي ټولو کې وړوکی یم ځکه زما مور رسي د ژوند ښکلا له راځې د ژوند ښکلا له راځې یک کلیواله راځې د ژوند ښکلا له راځې یک کلیواله راځې درته به ویښ پاتې شم خو که بېګا له راځې درته به ویښ پاتې شم خو که بېګا له راځې په ما چې خاورې واوړي هله به ما له راځې د ژوند د ستړی یم مرګه که ما له راځې د ژوند ستړی یم مرګ کمال راځي ستا په نامه ناسته یم کمی بابا له راځي چې ستا نیازک تلاړ شي بیا به ته چاله راځي چې چاته نه وایي د زړه رازونه چې چاته نه وایي د زړه رازونه خدای لږ عقل مې دلبر له ورکا ما ته زاړه یادونه بیا تازه کا یو ډب خو خام خادې ور له ورکا یو پیسې پورې ورزم بیا راځم تعالی یو پیسې پورې ورزم بیا راځم تعالی لږ د هغې پورې ورزم بیا راځم تعالی زم چې خوشحال په دې بیننګو پسې راولم زم چې خوشحال په دې بیننګو پسې راولم دا درې پورې ورزم بیا راځم تعالی غم د زړګي غلطومه یو لمحې نیملا غم د زړګي غلطومه یو لمحې نیملا د میکدې پورې ورزم بیا راځم تعالی هغه چې زه او ما هغه چې پیجندلې پکې هغه چې زه او ما هغه چې پیجندلې پکې هغه کوسې پورې ورزم بیا راځم تعالی تمه جانان انتظار په ملکن کې کوا تمه جانان انتظار په ملکن کې کوا زه چار صدې پورې ورزم بیا راځم تعالی د زړه خبره درته کوم خو نیازه کیاره
د زړه خبره تر تکو مخه نیازه کا یارا د دروازې پورې ورزما بیا رازما تعالی نند هم وجنی هم سبا دی وجنی نند هم وجنی هم سبا دی وجنی زما پختونه ځان تیار ساته د یری ممرا سوک تی نمړ کوي په خپل خاور خپل اختیار ساته او غزل به درته وایم چې یار د بڼو نه سلاسل اخلي یار د بڼو نه سلاسل اخلي د لیونو نه سلاسل اخلي د محبت په چل خزله پوهیږي ته د مزغو نه سلاسل اخلي د محبت په چل خزله پوهیږي ته د مزغو نه سلاسل اخلي تا چې د چا په سر پرې خو دی اما اوس تاغو نه سلاسل اخلي دوی خو بزان وجني د بل لپاره دوی خو بزان وجني د بل لپاره د پښتنو نه سلاسل اخلي بس خو چې مړ لیکلم نو کینا قلار بس خو چې مړ لیکلم نو کینا قلار اوس ته جرګو نه سلاسل اخلي بس خو چې مړ لیکلم نو کینا قلار اوس ته جرګو نه سلاسل اخلي او زما پزان باندې زړه نه خوږیږي زما پزان باندې زړه نه خوږیږي ته د پردو نه سلاسل اخلي زه چې وده شو څنګه په څنګه نه ازکا زه چې وده شو څنګه په څنګه نه ازکا د شوګیرو نه سلاسل اخلي نیازه خان له پښتنو کتونکو ته څه پیغام ورکړي زما خدغه پیغام دی چې فختانه دی خدای پاک ستوري د اسمان کې خدغه یو پیغام لرم چې د خپل ځان سره مینه وکړي د خپل ول سره مینه وکړي په خپل هم ژوند وکړي دا نور خلک هم ژوند ته پرېږدې او راځي چې په شریک شو په یو بل بس دغه پرپګندې نه کوي یو بل ډېر ډېر مینه ورکو حسینه سبا د مچ په شان د کې منګولې مروړو چې باید مونږ د پلانکی سره ناشته کړو یاد ده سره نو بس دغه یو پیغام دی چې په خپل هم مینه وکړي د خپل ول سره مینه وکړي وخت کده غلاري د ورونو جوړې کړې دي وخت کده غلاري د ورونو جوړې کړې دي مونږ هم حوصله ورته د غرونو جوړې کړې دي او یو غریبې زکه مدورای خلک پیژنې یا غریبې زکه مدورای خلک پیژنې نخې دي زمونږ په مخونو جوړې کړې دي ګرانو قدرمنو کتونکو پټې ملغلري پروګرام تاسو کتو امید لرم چې خوشحاله به موي د بل پروګرام پورې پل مینوال کاشف ګلاب لور کی اجازه پلو الله مسپارم ګرانو کتونکو زمونږ یوټیوب چینل ملاکن ټي وي سبسکرایب کړئ او په بل آیکن کلیک کړئ چې زمونږ خوندور او معیاري پښتو پروګرامونه تر تاسو په وخت در رسي